نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بسم الله الرحمن الرحيم باب السباب دا باب دی په بیان د دې خبره کې چې کنزل یو مسلمان منده ته نه دي کول پکار کله چې څوک چاته کنزل کوي او اورېدونکي خاموش وي نو فرشتې د ده په ځای باندې جواب ورکوي د دې په باره کې امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ درې حدیث مبارک ذکر کړی دي یو حدیث مبارک د حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے روایت دے عن ابن عباس رضی اللہ عنہما ابن عباس رضی اللہ عنہما نے روایت دے قال فرمائی چہ استب رجلان علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام پا وقت کی دو کسانو یو بل تکنزل کولی فسب احدهما والآخر ساکت اول یو کس کنزل کولی او دویم هغه خاموش غلی و والنبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جالس او په دغه موقع باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام هم ناس و تشریف فرماو ثم رد الآخر بیا چې لږ سات تیر شو دی دویم کس هم جواب ورکو هغه ړومبني ته د کنزلو او دم ورته کنزل وکړل نو فنهز النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی علیہ الصلوۃ والسلام پاسېدو او د هغه مجلس یې پرېښود نو فقیر نهست نبی علیہ السلام نه تپوس وکړی شو چې تاسو اول نه پاسېدی چې دویم کس جواب ورکړو تاسو پاسېدی نو قال نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفرمایل چې نهزت الملائکۃ فنهست معهم فرشتی هغه روان شوی نو زه هم د فرشتو سره پاسېدم ان هذا ما کان ساکتا دغه دویم سړی چې تر څو پورې غلی و نو ردت الملائکۃ علی الذی سبه دی ته چې چا کنزل کول نو فرشتو د هغې جواب ورکول فلما رد او چې کله ده پخپله جواب ورکول نو نهزت الملائکۃ ملائکې روان شوی او د ده هغه مدد او نصرت هغه ملائکو پرې خود او د دې نه دا معلومه شوه چې چاته کنزل نه دي پکار که څوک چاته کنزل کوي نو په جواب کې ورته فرشتې هغه خیرې کوي او فرشتې ورته د هلاکت بد دعا کوي نو کنزل کول هغه دومره سخته ګناه ده چې ملائکې ورته بد دعا کوي او که څوک چاته کنزل وکړي نو اورېدونکي د جواب نه ورکوي ځکه د ده په ځای باندې د الله ملائکې جواب ورکوونکي دي نو دی خاموش پاتې شي نو ده ته به د دې خاموشتیا د دې صبر اجر میلاو شي د ده په ځای باندې به ملائکې جواب ورکوي بل حدیث دی چې عن قیس قال قال عبد الله اذا قال الرجل لصاحبه انت عدوي عبد الله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي چې کله یو مسلمان بل سړي ته وایي چې ته دشمن یې زما نو د دشمن د مسلمان خو دشمن اصل هغه کافر دی او مسلمان ته چې دشمن وي دا دې هغه بل مسلمان ته کافر سره دی ورته تشبیح ورکه نو په حدیث مبارک کې هغه چا ته کافر نه دی ویل پکار او چا ته داسې دشمن الفاظ هم ویل نه دي پکار او چې د کافر الفاظ یې چاته ووي نو وایي چې دا په دغه انسان باندې په خپله پروزي په ویونکي باندې دا په خپله باندې پریوزي نو فرمایي چې اذا قال الرجل لصاحبه انت عدوي فقد خرج احدهما من الاسلام چاچه مسلمان ته وایي چې ته دشمنی زما نو په دې دواړو کې یو د اسلام د دائرې نه خارج شو صرف په دې خبره باندې چې چاته د کفر نسبت وکړو یا چاته د کافر وي یا چاته د دشمن وي نو دشمن د مسلمان هغه کافر دی نو صرف په دې خبره کې تا کافر سره تشبیح ورکه نو په دې سره وایي چې دا یو د اسلام نه خارج شو او بری امین صاحبی یا د خپل صاحب نه بری شو قال قیس و اخ یعنی د سره تعلق ختم شو ځکه دی
مسلمان دی او د اسلام نه و. قال قيس واخبرني بعض ابو جحيفه ان عبد الله قال الا من تاب. مگر چې چاته و وستا نو هغه د اسلام نه نوزي. چې چا داسې غلطي وکړه چاته د کفر وغیر نسبت کو یا د کفار سره تشبیه ورکنو بیا یې پر خپل وینا باندې توبه وباسي. نو که چاته و وستا نو دی به د اسلام نه خارج نشي، پرې توبه باندې بیا الله تعالی د ګناه معاف کړي. او که ده توبه ونه ویسته پر خپل فعل باندې قائم دی، پر خپل ګناه، پر خپل عمل باندې قائم دی، نو دا دومره سخت ګناه ده ګویه چې دی د اسلام نه خارج شو. نو مسلمان په مسلمان باندې ډیر حق دی، ښه خبره کول او خند پیشانۍ سره ملاقات کول او په خندا چهرې سره ملاقات کول دا د اسلام نښه ده. ان تلقى اخاك بوجه طلق، ان تلقى اخاك بوجه طلق، دا ایمان نخدا. اغه انسان صاحب ایمان دی چې د بل مسلمان سره په روخانه تندي ملاوي. نو چې بغض، حسد او کینه او کنزلي کول دا د مسلمان شان نه دی، او مسلمان په دې باندې د اسلام د دایرې نه وځي. الله دې موږ تاسو ته داسې خبرونه وساتي. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، السلام علیکم.